ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. د میدان وردګو ولایت په بهسودو ولسوالۍ کې د دفاع وزارت یوه چورلکه چې رانسکوره شوه او په پایله کې یې د چورلکې د عملې په ګډون 9 سرتیري ووژل شول. د علیپور ویاند ویلي چې دا الوتکه ښایي د دوی د وسلوالو له لورې رانسکوره شوې وي. د عراق ولسمشر برهم صالح وایي چې په دغه هېواد کې د امریکایي او نورو بهرنیو نظامیانو د حضور په اړه تصمیم نیول شوی دی. د صالح په وینا په عراق کې د امریکایي ځواکونو حضور تر 1500 ډیر نه دی او له دغه هېواد څخه به د ټولو بهرنیو سرتیرو د وتلو په اړه پریکړه په مناسب وخت کې اعلان کړي. ملا برادر خان وایي موږ نه د چا په داخلي چارو کې مداخله کوو او نه هم چا ته اجازه ورکوو چې زموږ په چارو کې مداخله وکړي. او د پاکستان د پوځ مشر قمر جاوید باجوا ویلي چې افغانستان کې د امن ټینګښت د ټولې سیمې د امن ضمانت کوي او همدا لامل دی چې پاکستان په دغه هېواد کې د سولې لپاره مهم رول لوبولی دی.